بسم الله الرحمن الرحیم. د دې نه مخکې مونږ یو ټاپک ډسکس کړی و، هغه کې مونږ خبره کړې وه د ناون، چې ناون څه شی دی، بیا د ناون څه ټایپ مونږ ویلي وو. خو نن په کې زموږ سره دی پارټ 2 او پارټ 2 سره دی ناون آف جینډر. په کې مونږ کامن ناون، پراپر ناون، ټیک شو، دا ټول ډسکس کړو، خو مونږ په کې ناون آف جینډر نو ډسکس کړی. اوس ګورئ د ناون آف جینډر مطلب زموږ سره څه دی کې دا ناون دی، خو په دې کې مونږ خبره کوو ان د بیس اف جینډر، چې آیا دا شی سره څه دی، یا چې په دې کې مونږ د فیمیل د میل خبره کوو، یا پکې مونږ د میل خبره کوو، یا پکې مونږ چې د فیمیل خبره کوو. ټیک شو. خو د دې علاوه پکې مونږ د دې څیزونو خبره کوو چې هغه نه میلي نه به فیمیلي. ټیک شو. یا پکې مونږ هم پکې دې څیزونو خبره کوو چې هغه میل ته ویلی کېږي، هم به فیمیل ته ویلی کېږي. نو داسې قسمه ناون چې کوم دي نن په دې لیکچر کې موږ هغه ډسکس کوو. ټیک ده. د ټول اولنی موږ وایو د دې 4 ډفرنٹ ټایپ اف جینډر دي. یو دی اولنی دی مسکولاین جینډر. مسکولاین جینډر څه ته وایي؟ ګوره د دې مسکولاین مطلب میل جینډر. ټیک شو. نو مسکولاین جینډر ریفر ټو میل پرسن اور میل انیمل. دا هغه ناون اف جینډر دی، هغه جینډر ناون یو ټایپ دی چې په دې کې مونږ خبره کوو د میل، که هغه زموږ سره انیمل دی او که میل پرسن دی، که هغه سړی دی او که هغه میل ځناور دی. ټیک شو. نو ګوره دلته ما په ایکسپلینیشن کې لیکلی چې وین ایور ا ناون از نیم میل اټ از مسکولاین. لکه فرض کې موږ وایو بوای، هلک، دا زموږ سره څه دی، میل دی که نه. بیا موږ وایو چایلډ، میل دی. ټیک شو. بیا موږ وایو لکه د ساري بوای، موږ وایو میل چایلډ. بوای څه ته وایو؟ میل چایلډ. دا چاړه خو یې د سره کامن جنډر دی، خو میل چایلډ. نو میل چایلډ خبره دی موږ د میل کړل، نو مسکولاین شو. مین وس کم یو مین ایډلټ مین، دا هم شو تم سره مسکولاین شو. فادر مطلب فلار، دا شو میل پیرنټ شو. ټیک شو. دغه شان دی کینګ سره دا میل رولر دی، مطلب میل بادشاه کینګ. انکل مونږ څه وایو؟ تره ته. ټیک شو. لکه مونږ وایو میل سبلنګ آف پیرنټ. ټیک شو. لاین زموږ سره میل دی، خو ما تاسو چې په لاین دا زموږ سره کم یو میل دی، بس زموږ سره دا خبره په دې کوله چې زموږ سره سره انیمل میل دی، سره انیمل میل دی. نو مونږ وایو میل لاین. پرنس. ټیک شو. دغه شانتي پرنس مونږ وایو نیلو بل مونږ وایو غوی ته. ټیک شو. دا هم سره میل انیمل دی. ټایګر سمسه دا میل دی، مسکولاین دی. جنټلمین هم سره مسکولاین دی. نو ګوره هغه جینډر چې هغه کې مونږ د میل جنډر خبره کوو، هغې ته مونږ وایو مسکولاین ناون. هغه ناون په کې مونږ د میل جنډر خبره کوو سره مسکولاین جنډر دی. بل راځي فیمیناین جنډر. نو ګورئ فیمیناین جنډر د دې نوم نه پته لګي چې په دې کې موږ څه خبره کوو، زیاتر د فیمیل، چې د فیمیل خبره به کوو، که هغه هم سره صحیح، که هغه هم سره فیمیل انیملی او که فیمیل پرسنی. ټیک شو. نو ګورئ فیمیناین جنډر ریفر ټو فیمیل پرسن اور فیمیل انیمل. دا موږ فیمیل پرسن ته یا فیمیل انیمل ته چې کوم خبره موږ کوو په فیمیناین کې. ټیک شو. لکه موږ وایو وین ایور ا ناون نیم فیمیل اټس فیمیناین. ټیک شو. لکه ګرل دلته کې ما خبره په مسکولاین کې موږ خبره کړې وه د بوای ما څه وي؟ میل چایلډ. د دې خبره سره د ګرل، نو ګرل څه کوم دی؟ دا فیمیل چایلډ دی. اصل کې دا چایلډ سره کامن جینډر دی. ټیک شو. خو ګرل څه دی؟ نو ګرل سره بیا فیمیل چایلډ دی. هغه دلته کې موږ خبره کړې وه د مین، موږ وایو ایډلټ. ګورئ دلته موږ خبره کړې وه د مین ایډلټ میل، ما بل خبره سره ومن. ټیک شو. هلته خبره وه د فادر، دلته خبره ده د مدر. ټیک شو. هلته خبره وه د کینګ، دلته خبره ده چاره د کوین. ټیک شو. هلته و انکل، دلته دی آنټ. ټیک شو. هلته و لاین، دلته دی لاینس. ټیک شو. هلته و پرنس په فیمیناین کې، دلته دی فرانسس. په فیمیناین کې و ایدی بول. ټیک شو. ایدی دا وس په فیمیناین کې سره فیمیناین کې دی کاو. هلته و ټایګر، دلته ټایګرس.
هلته و جنټلمین دلته څه دی لیډي دی ټیک شو. نو دا زموږ سره لیډي اوس دا لیډي فیمیل دی، ټایګرس فیمیل دی، کاو فیمیل دی، فرنسس فیمیل دی، ومن فیمیل دی ټیک شو. آنټ چې کوم دی دا فیمیل دی، کوین فیمیل دی. نو دی دغه وجه نه ګرل فیمیل دی، دی د وجه نه موږ وایو زموږ سره څه ته وایو فیمیناین. په دې سره کم ناون کې خبر ده فیمیل شوی هم سره فیمیناین ناون یا فیمیناین جنډر وایي. بل راځي کامن جنډر. کامن جنډر ته وایي چې هغه موږ هم د میل دپاره هم استعمالو او د فیمیل دپاره هم استعمالو ټیک شو. لکه موږ به خبره کوو چایلډ ماشوم، نو ماشوم سره جنۍ هم کیدلی شي او هلک هم کیدلی شي. ټیچر میل هم کیدلی شي، فیمیل هم کیدلی شي. ډاکټر میل هم کیدلی شي، فیمیل هم کیدلی شي. سټوډنټ میل هم کیدلی شي، فیمیل هم کیدلی شي. سینګر میل هم کیدلی شي، فیمیل هم کیدلی شي. کزن میل هم کیدلی شي او فیمیل هم کیدلی شي. نو دا هغه چې موږ دواړو ته وایو هغه قسمه ناون چې موږ د هم د میل خبره کوو هم پکې موږ د فیمیل وایو. This is called common gender. څه دی common gender. بل راځي nectar genders. نو دا موږ هغې ته وایو چې دا څه refer to nectar gender refer to non-living thing are the thing that have no biological gender. دا موږ هغه جنډر ته وایو چې د هغې زموږ سره ته جنډر نه وي، دا صحیح نان لیوینګ یا نو بایولوژیکل جنډر. لکه مطلب زموږ څه دی ټیبل، بوک، کار، هاوس، سکول، ټری، فین، کمپیوټر، رایور، ماونټین او بیگ ټیک شو چې د هغې څه جنډر نه وي ټیک شو، نه فیمیناین نه مسکولاین. سوري ها نو ټیک شو. دې کې موږ خبره کوو، دې کې موږ د کامن هم پکې د میل خبره کوو هم پکې ده ساري دې کې موږ د میل په ذکر کوو هم په کامن جنډر کوو. د نیکټر کې څه کوم خبره کوو چې د هغې څه جنډر نه فیمیلي نه میلي ټیک شو. لکه ګوره دلته کې اوس کله پاس تاسو ویل فیمیناین او مسکولاین کې دلته لیکلی اکټر میل جنډر فیمیناین مسکولاین دی. د اکټرس سره فیمیل دی، دلته دی ویټر دلته دی ویټرس ټیک شو. لاینس دلته دی کینګ دلته دی کوین دلته دی برادر دلته دی سسټر. اوس دلته دی انکل مسکولاین دی، آنټس دی فیمیناین دی. نیفیو مسکولاین دی، نیس فیمیناین دی. فادر مسکولاین دی، مدر فیمیناین دی. سن مسکولاین دی، ډاټر فیمیناین دی. بول چې کوم دی دا مسکولاین دی، کاو فیمیناین دی. هارس کوم دی دا مسکولاین دی او میټ د سره فیمیناین دی. بیا موږ ډک او زموږ سره دا مسکولاین دی. دا شان دا ټول زموږ سره دا زموږ سره بیا اګزامپل دی ټیک شو. نو امید ساتم په دا بس تاسو خوښ شئ. په دې کې څه مسله نو مهرباني وکړئ په کمنټ سیکشن کې خامخا وایئ. تھینکس فار واچینګ.